مندیزو جماعت د علاقې یو ورکوټې زوړ او تاریخي جماعت و چې د مندیزو محلي اولس بخپل پنځه وخته منځونه په دې جماعت کې ترسره کول. د وخت تیرېدو سره د جماعت مفتمیم مفتی ضیاءالحق حیدری په مسجد کې د مدرسه جامع عمر بن خطاب بنیاد کېښودو او ورکوټې شان مسجد یې په ډېره لویه او پخه آبادۍ کې بدل کړو چې د علاقې ماشومان به مدرسې ته د قرآن عظیم شان زده کړې یعنی ناظرې ترجمې او حفظ لپاره تلل. د وخت تیرېدو سره مهتمم دا مدرسه رجسټرډ کړه او په مدرسه کې د اسلامي درجو او نورو کتابونو لیک لوست هم شروع کړی شو چې په مدرسه کې پسونو ماشومان جنکۍ او هلکان داخل شو. په مدرسه کې ماشومانو ته دیني علوم مکمل مفت ښودلی شو، خو ولې هلته ماشومان زیات او خوا او شا کې سکول موجود نه و، ځکه د مدرسې مهتمم خپل سکول د تعلیمي بورډ سره رجسټرډ کړو او په مدرسه کې سکول هم کولاو کړو چې ماشومان د دیني علومو سره سره د دنیاوی علومو نه هم محروم پاتې نشي. د وخت تیرېدو سره په مدرسه کې د باجوړ، کوزدیر او بردیر یو شمیر ماشومان جنکۍ او هلکان داخل شو چې په داخل ماشومانو کې یو شمیر یتیمان هم و چې د تعلیم سره سره ماشومانو ته د نورې خصمانۍ ضرورت هم پیښ شو چې د مدرسې مهتمم مفتی ضیاءالحق حیدری په مدرسه کې د یتیم ماشومانو لپاره جدا آبادی جوړه کړه چې هلته یې یتیمخانه دار عمر هم کولاو کړه. دا وخت د هغه ورکوټي مسجد نه د مدرسه جامع عمر بن خطاب و یتیمخانه دار عمر په نوم یو عظیم شانه دینی او تعلیمی درسګاه جوړه شوې ده چې په درسګاه کې د منځونو او عبادتونو سره سره ماشومانو ته دینی او دنیاوی علوم ښودلی شي او په آبادۍ کې د یتیم ماشومانو لپاره د رهایش او خوراک انتظام هم شوی دی چې په درسګاه کې ماشومانو ته ټول سهولتونه مفت ورکولی شي او په بدل کې د مدرسې انتظامیه د ماشومان نه یو روپۍ هم نه اخلي او د جامع عمر بن خطاب انتظامیه یتیم او نادار ماشومانو ته ماهانه زر روپۍ وظیفه او راشن هم ورکوي او د مدرسې لخوا یتیم او مستحق ماشومانو ته د موسم مطابق لباس او خوراک مفت ورکولی کیږي. د مدرسې مهتمم مفتی ضیاءالحق حیدری وای چې په مدرسه کې داخل ماشومانو ته خصوصي تربیتي کلاسونه هم ورکولی شي چې ماشومان د والدینو، د ملک، د خپل خپلوانو او د انساني حقوق او فرایضونه هم خبر شي او د ملک ښه باسیان جوړ شي چې په راتلونکي وخت کې د معاشرې، خپل ملک او خاندان لپاره د خیر ذریعه وګرځي. که مونږ په یتیمخانه در عمر رضی الله عنه کې موجود یو، دغه مقام دی چې د نن نه مخکې تقریبا 12 کاله مخکې په 2007 کې په دې علاقه کې یو په دې کلي کې یو زوړ غوندې جومات و او هغه جومات داسې و چې د کلي خلکو به پکې صرف لمونځ کاوه، نه پکې د مدرسې څه ترتیب و، ایس نه. بیا په دغه زمانه کې مونږ په خپله طالب علمۍ زمانه کې نو په 2007 کې 8 جنوري 2007 کې مونږ په دې کلي کې د یوې مدرسې د جامع عمر بن خطاب رضی الله عنه په نوم باندې د یوې مدرسې بنیاد کېښودو. مونږ پخپله طالبانو، ځان لم سبق وایو. په 2010 کې زمونږ بیا فراغت وشو، خو دا مدرسه الحمدلله چې نن 2021 شروع دی نو د ننه پورې زمونږ سره په دې مدرسه کې تقریبا 6000 ماشومانو هغه د مختلفو درجاتو نه لکه د علم درسي نظامي چې ورته وایي د وفاق المدارس تحت هغه دغه شان د مفتي کورس و ترجمه ناظرات تجوید د مختلفو درجاتو نه زمونږ سره تقریبا 6000 ماشومان دا د ننه پورې دی د علم تکمیل وکم. د دین علاوه زمونږ سره په دې اداره کې مونږه د ماشومانو ته د اتمه پورې د سکول بندوبست هم کلی، عصري علوم د اتمه پورې د سکول بندوبست هم ورته کلی دی. نو جنکۍ چې کومې دي هغه په دې مدرسه کې دننه سکول وایي او چې کومې د جنکو نه علاوه هلکان دي زمونږ سره د هلکانو په هاسټل کې نو هغه مونږ بهر یو پرایویټ سکول دی هغې ته لیږو. د ننه پورې زمونږ په دې یتیمخانه دار عمر رضی الله تعالی عنه کې دا کومه مدرسه چې ده په دې کې زمونږ سره په دې ټیم کې اوس د نن تاریخه پورې 600 ماشومان دا رهایشي دي چې دلته زمونږ سره په هاسټل کې اوسیږي. 600 په دې 600 کې د سامعینو په نظر کې دي په دې کې 320 ماشومان چې زمونږ سره کوم دي د نن تاریخ پورې دا یتیمان دي. 320 ماشومان، دا 320 ماشومان د هغه ماشومان دي چې ځای په ځای په دې لارو کوڅو کې به ګرځېده، دا د علم نه محروم وو، دا د سکول نه محروم وو، د مدرسې د سبق نه محروم وو، دا د تربیت نه محروم وو. نو مونږ په 28 اپریل 2019 کې د دې دپاره هم په دې بلډینګ کې د یو بل بلډینګ بنیاد کېښودو د یتیمخانه دار عمر رضی الله عنه په نوم باندې. د ننه پورې زمونږ سره په یتیمخانه دار عمر رضی الله تعالی عنه کې دا 320 ماشومان رهایش پذیر دي. د دې نه علاوه د دې چې د کور کم لکه د دې په کور کې یا مور ده یا بل خور پاتې شوی د چې سوجن هغه یتیمخانه ته نشي راتلی،
نو دا غی د کور د راشن او د خوراک سکک بندوبس منګه کوم د مدرسې محتمم مفتی ضیاء الحق هدری وای چې د جامع عمر بن خطاب زړه آبادی په مندیزو جماعت مشهور و چې د علاقې اولس دلته منځونه کول ولی دلته د مدرسې خاص پروګرام نه و ولی د علاقې مذهبي اولس به خپل ماشومان لری لری مدرسو ته د دینی علم لپاره لیږل چې له وجې اولس په علاقه کې د مدرسې ډیر زیات کمی محسوسه و چې د علاقې د اولس په تعاون سره دلته د مدرسې بنیاد کیښودی شو. الحق دی د دې مندیزو اوسیدونکی ما په دې ځای کې مدرسه وه جوماتو پکې د دې کلي د علاقې خلک پکې واړه پکې ماشومان پکې سبق وایي دینی تعلیم حفظم پکې کوي ناظره تراویم پکې کیږي منځونه هم پکې کیږي د دې علاقې ماشومان هم راځي ټول دلته سبق وایي د سکول تعلیم هم ورته پکې ورکړل کیږي دا ډیره ښایسته اداره ده. ولې د وخت تیریدو سره سره د انګریزي تعلیم ضرورت هم محسوس کړی شو چې له وجې دلته سکول هم جوړ کړی شو چې بیا د علاقې اولس په مرستې سره سمو د مخ کې یتیم خانه هم کولاو کړی شوه چې په یوه آبادۍ کې دننه په سوونو ماشومان دینی او دنیاوي علوم ترسره کوي. د مدرسې محتمم زیاته کړه چې مدرسه او یتیم خانه د الله تعالی په خپل رحم چلیږي او د ماشومانو نه هیڅ قسم فیس یا د خوراک او اوسیدو خرچه نه اخیستل کیږي چې مدرسې ته د لری لری علاقو نه په سوونو ماشومان تعلیم او زده کړې لرازي. د مدرسې موږ خوشاله دي کپړې په 1000 روپۍ د چب خرچه هر څه ملويږي خو په درې مورز باندې چکر مې د دینی کارم پکې کیږي د سکول کارم پکې کیږي. د علاقې اولس او په جامع عمر بن خطاب مندیزو کې د داخل ماشومانو وارثانو هم د خپل بچو په تعلیمی ماحول د اطمینان سرګندنه وکړه. د مقامی خلکو وینا وه چې مدرسه جامع عمر بن خطاب یو داسې اداره ده چې د یو چت لاندې قرآن درجې انګریزي تعلیم او ماشومان ته د ژوند تیرولو ټول سهولتونه موجود وي چې په مدرسه کې د ماشومانو په یو ښه ماحول کې پرورش کیږي. د ماشومانو درس او پرورش لپاره قابل استادان هم موجود وي. د کم دار عمر یتیم خانه چې ده یقینا چې دلته طالب علمانو ته کم سهولیات ورکړل کیږي دا د هغې دپاره یو یتیم خانه نه بلکې یو جنت بزوي هم یو باغیچه ده د هغې دپاره د هغې دپاره د سکول پروګرام د هغې دپاره ماهانه وظایف د هغې د کپړو نور چې کوم هغې ته سهولیت دي د هغې په بهترین طریقه باندې تربیت کیږي او دغې خبرو موږ هم مجبوره کړو رالو د دوی په دې باغیچه کې خپل ماشومان دوی په جولۍ کې حواله کړه دوی ته چې کوم ماشوم موږ داخل کړی یقینا چې څو ورځې مخکې زه راغلی مصر لرم د هغې په تربیت کې د هغې په هغه ناسته ولاړه کې د هغې په علم کې هغه اضافه چې ما ولیده د هغې تربیت مې ولیده یقینا چې زه متاثره یم او ټول باجوړ ته دغه پیغام ورکوم چې خپل ماشومان که تاسو د هغې په تربیت یېرېږئ نو دغه یتیم خانه دار عمر ته راولئ چې د هغې ښه تربیت وشي او د هغې روښانه مستقبل جوړ. د مدرسې د انتظامیې د وینا تر مخه د کرونا وایرس له وجې د غیر اوسیدونکو طالب علمانو درسي وختونو کې رد و بدل کړی شوی دی چې د ماشومانو د صحت ښه خیال وساتلی شي او د روجې په مبارک میاشت کې خاص عبادتونه او دعاګانې غوښتلی کیږي او ماشومانو ته هم ښودلی کیږي چې د مدرسې محتمم مفتی ضیاء الحق هدری ماشومانو ته خصوصي درسونه ورکوي او ماشومانو ته د روجې په فضایلو او برکتونو هم ښودنی کیږي. ولی په مدرسه کې د یتیمانو په لاس خصوصي دعاګانې هم غوښتلی شي چې الله پاک په پاک لاس دعاګانې قبلوي. په مدرسه کې د اوسیدونکو طالب علمانو لپاره ګاډي هم موجود دي چې د چوټۍ په ورځ د مدرسې محتمم په دغه ګاډو کې ماشومان کورونو ته وړي او واپس یې راوړي. په مدرسه کې د روجې د میاشت نه علاوه په نورو میاشتو کې د ماشومانو د سیل او لوبو هم خیال ساتلی کیږي چې ماشومان څه کمی محسوس نه کړي او په ښه ماحول کې دینی او دنیوي علوم حاصل کړي. د مدرسې انتظامیې د وینا تر مخه جامع عمر بن خطاب کې د زنانو او نارینو تعلیمي سرګرمیانو لپاره ځانله او د مانځه او نورو عبادتونو لپاره ځانله ودانۍ جوړې کړل شوې دي چې په هغه ودانو کې هلکان او جنکۍ ځانله ځانله علوم ترسره کوي. بس د دې مدرسې تقریبا 2012 کال وشو دا اول د وړکې غونډې مسجد وبې دغې مدرسه شو اوس پکې 2 کال تقریبا وشو باقي د یتیم خانه شروع شو ده دلته ډېر واړه سبق وي تقریبا 1000 پورې تعداد دی 300 بدی کې یتیمان دي هغه ارسه په مدرسه دي کفالت کپڑے پیزار هغه ده میاشتې 12000 روپۍ ماهانه ملاويږي او دلته ډېر واړه سبق وي او دلته باقي دغه هر څه سهولیت فراهم دي.
د جماعت په احاطه کې منځونه، نفلونه، تراویح، تهجد، شب بیداری او نور عبادتونه کولای شي. دا رنگ په زنانه او مردانه تدریسی حالونو کې ځان له ځانله د سحر نه دنیوي او د ماسپخین نه دینی کتابونه او د قرآن عظیم شان درسونه کولای شي، چې دغه تدریسی حالونه ډیر په ښه ډول جوړ کړای شوي دي. په جامع عمر بن خطاب کې هر هفته ختم القرآن هم کولای شي، چې د ختم نه پس ماشومان په خوږو ژبو سره په وطن کې د امن لپاره او د روان کرونا وایرس خاتمې لپاره او د مغفرت او ملکی ترقی لپاره خصوصي دعاګانې کوي، چې د خوا او شاکلی مشران هم په ختم القرآن او دعاګانو کې شرکت کوي، چې د برکتی محفل نه پس د عام اولس جایز ستونزو حل کولو لپاره خصوصي دعاګانې هم کولای شي. په جامع عمر بن خطاب کې د 200 نه زیات طالب علمان داخل دي، چې 333 ماشومان د مدرسې په هاسټل کې ژوند کوي او د ماشومانو د صحت، تربیت او تعلیم خاص خیال ساتلی شي. د کیمرا ټیم سره سید اظهار الدین جان، مشرق نیوز، کوزدیر، جندول، مندیزو.